الو السلام عليكم. وعليكم السلام. روكي دا پزلي قادر پيش يو دا پزل پزل چي وته وي کنه. اوا واي خدمت وای تا خو غټول نوم په شرمونو شرمو دومره په زورونو زورونو یو وی چی یاره دا ولان ورو ورو کنه ګرمیم دا او ما نن سبا خلکو ته څوک سید لار نه خي ما له خو دا ورو چاو د څه کار دې مړ یو کسره لای فون موبایل را کړی دې ماته وی دا ډیر خشه دې کنه او چارې جوې مړ نو چې ما واپس واپس یو زما ته وی دا په اوریجنل چارجر باندې چارج کې کنه نو ما کو چته دې اوریجنل چارجر یې تراواله چې وګورو لګو او واښته ولی نه ورګه زه درته راخلم دالی یو دالی یو دالی دامخه کمپنی ده دامخه کمپنی ده دا د ټور نه بهترینه کمپنی ده خاوس وای دی درې وانو چارجرو کې کم یو چارجر اخلي دا درې وانه خه کمپنی نه دي یاران دیواله یوم نه د مخه ما وې دا موبایل بر لک چارج ته وته کې نه دي ورګه خه دمه چا موبایل چارج تک دمه تا خو مال ټول ټیم زایه کوزه کوزه.